د نه وړاندې د افغانستان د حکومت د ملي امنیت سلاکار محمد حنیف اتمر وایي چې پاکستان هیڅ کله په صادقانه توګه د افغان دولت څخه خپلې غوښتنې نه دي مطرح کړې او تل یې پر افغانستان بې بنسټه تورونه لګولي. ښاغلي اتمر په کابل کې وویل چې پاکستان په افغانستان تور لګوي چې د افغانستان له خاورې د پاکستان ګټې ګواښل کېږي، خو په دې برخه کې تر اوسه داسې اسناد نه دي وړاندې کړي چې د دوی دا ادعا رښتینې ثابته کړي. د ملي امنیت شورا رئیس وویل چې دوی زیات داسې اسناد په لاس کې لري چې پاکستان د افغانستان په چارو کې لاسوهنه کوي. د ښاغلي اتمر په وینا چې اوس هم د طالبانو نوی مشر په پاکستان کې دی او د دغه هیواد له خاورې څخه د افغانستان په وړاندې فعالیت کوي. د دې طرفدار یو چې ناتو او روسیا د افغانستان سره د تروریزم پر ضد په مبارزې کې او د مخدره موادو پر ضد په مبارزې کې همکاري وکړي. موږ د دوی د همکارۍ غوښتونکي یو، موږ د دوی په مشکلاتو پوهیږو، اما دوی هم باید دې مسئلې ته توجه وکړي چې د دوی همکاري په افغانستان کې به ښه نتیجه ولري. ښاغلي اتمر زیاته کړه چې د روانې میاشتې په اتمه او نهمه نیټه به د وارسا په غونډه کې هم له تروریزم سره د ملاتړو هیوادونو موضوع هم راپورته کیږي.